د تورخم لاره د هر قسم تګ راتګ پر وړاندې وتړل شوه. له ننګرهار ولایت څخه د ورکړل شوي راپورونو په اساس نن مازدیګر د افغان او پاکستاني پوځیانو ترمنځ د شخړې له کبله د تورخم سرحدي لاره د هر قسم تګ راتګ پر وړاندې تړل شوې ده. سیمه ییزې سرچینې وایي پاکستاني پوځیانو غوښتل د تورخم دروازې پورې غاړې ته دیوال جوړ کړي چې د افغان سرحدي پولیسو لخوا مخالفت شوی او یو بل ته ټوپکونه نیغ کړي دي چې ورسره پاکستاني پوځیانو د تورخم دروازه هم د افغان مسافرو پر مخ تړلې ده. په تورخم کې عیني شهیدان او ځایي خلک وایي چې د دروازې دواړو غاړو ته سلګونه مسافر او بار وړونکي موټر په انتظار ولاړ دي چې د شپې په رارسېدو یې ستونزې یو په دوه شوي دي. دا په داسې حال کې ده چې وړمه ورځ کابل ته د عمران خان په مشرۍ د پاکستاني پلاوي د سفر پر مهال د افغانستان او پاکستان ترمنځ د دواړو هیوادونو د سولې او ثبات څخه د ملاتړ په موخه یو سند لاسلیک شو چې له مخې به د دواړو حکومتونو ترمنځ استخباراتي اړیکې هم پراخیږي. په تورخم کې د سوداګرو د ټولنو مسؤلینو په وینا اوس مهال چې له افغانستان څخه پاکستان ته په تازه میوو بار موټرونه تورخم کې په انتظار ولاړ دي چې د لارې په تړلو سره افغان سوداګر او بڼوال زیانمنېدلی شي. ولی الله یاسر د خپلواک تلویزیون همکار.